د کورنیو چارو سرفرست وزیر مسعود اندرابی کونړ کې د یو خبری کنفرانس پر مهال وویل داعش وسلواله ډلې ننګرهار کې ماته کړې او اوس وار ده چې د یادې ډلې ټول پټنځایونه او مرکزونه په بشپړ ډول کونړ کې هم له منځه یوسي. اندرابی وایي کونړ کې امنیتي مسؤلینو ته سپارښتنه کړې چې د هیڅ یوې تروریستي ډلې پر وړاندې له رحمه کار وانخلي او هغوی چې دولت ضد کړنې کوي په نښه او له منځه یوسي. هغه وایي وسلوالو طالبانو افغان خاوره کې نورو تروریستي ګروپونو ته د فعالیت زمینه برابره کړې. که د سولې له پروسې سره یو ځای نه شي، افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونه به یې وځپي. هغه څه ستراتیژیک فکر چې دا شیانو درلوده چې افغانستان به د خپل دې منطقې د رشد یا که سوریه کې شکست وخوړه بیا به دلته خپل مشرتابه ساتي، هغه او هغه لپاره ننګرهار او هغه صاب العبور راځي انتخاب کړی وه، هغه خوب پاتې شو او هغه یې ونشو کولی، هغه کې شکست ولیدل. نوموړی زیاتوي کورنیو چارو وزارت به د یوې 15 کلنې طرحې د پلي کېدو له لارې په ټول هیواد کې د پولیسو په تشکیل، روزنې او تجهیز په برخه کې پراخوالی رامنځته کړي. دلته هم وکړه او په ننګرهار کې دا مشکلات وکړه، د افغانستان د پولیس د راتلونکو 15 کالو هغه ساختار چې د امنیت او نظم عامې پر بنسټ استواري بحثونه روان دي، په دې کې مونږ د پولیس تعداد اضافه کوو، بلخص په خارو کې. د کورنیو چارو سرفرست وزیر کونړ ته د سفر پر مهال د دغه ولایت امنیتي مسؤلینو سربیره د عامو خلکو سره هم ناستې ترسره کړي او د امنیت د ټینګښت په موخه یې د خلکو غوښتنې او مشورې له نږدې واورېدې. قذافي مل، انعکاس رادیو تلویزیون، کونړ.